بسم الله الرحمن الرحیم. وسلوال طالبان د افغان ولسمشر وروستي او سرګندونو ته ځواب کې وای اشرف غنی د جګړې لاره د خپل واکمنۍ غزول غواړي. ولسمشر غنی د سې شنبې په ورځ په کابل، ننګرهار او لغمان کې له خونړۍ بریدونه وروسته په ویډیوي وینا کې وسلوالو ځواکونو ته امر وکړ چې له دفاعي حالات ووځي او د دښمن پر ضد خپل پوځي عملیات بیا پیل کړي. خو د وسلوالو طالبان ویان ذبیح الله مجاهد وایي دا ډله دواړه بریدونه په کلکه غندي چې عام خلک پکې په نښه شوي دي. نوموړی پر افغان ولسمشر پړه اچوي چې د جګړې له لارې خپل واکمني غځول غواړي. طالبان د ولسمشر غني دا خبره هم ردوي چې دې ډلې د سولې اوربند په تړاو د افغان حکومت او خلکو د غوښتنو برعکس بریدونه او تاوتریخوالی ډېر کړی دی. اوس د اسلامي امارات په وړاندې تعرضي جګړې اعلان ښکاره کوي چې اشرف غني غواړي نور هم خپله واکمني د جګړې په سوري کې وغځوي. لکله نه چې د اسلامي امارات او امریکا ترمنځ توافقنامه لاسلیک شوې او د ملي او بین المللي جهتونو لخوا تایید شوې، له لومړۍ ورځې د اشرف غني د ادارې لخوا د سولې د پروسې په وړاندې د خنډونو جادول پیل شوي دي. وایي رب دارن که این کارشان برای مردم افغانستان و برای جامعه جهانی قابل پذیرش نیست. اینا نمیتونن که یا گروه طالبا هرگز نمیتونن که از جنایاتی که مرتکب شدن، آسیبی را که به مردم رساندن و ویرانی را که به کشور ما رساندن، اینا انکار بکنن. این کارشان را هیچ کس نخواهد پذیرفت. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي طالبانو دې بریدونو کې لاس لرل رد کړي او غندلي دي، او طالبان او افغان حکومت باید په ګډ کار سره د دې بریدونو عاملان عدالت ته راکش کړي. وسلوالو کابل کې د بیپولو ډاکټرانو روغتون سره په برید کې نوزیږو په ګډون دیالس ماشومان، نوې میندې او روغتیا پالو وژل. پر بیګنا خلکو دا برید نه دا چې نه د بخلو دی، بلکې ډیر سخت بد عمل دی. او مکتل چې طالبانو د کابل او د ننګرهار په بریدونو کې خپل هر ډول لاسلر رد کړی دي او بریدونه د غندنې وړ بللی دي. طالبان او افغان حکومت د قانون منګلو ته دغه بریدونو د عاملونو د سپارلو لپاره باید یو بل سره همکاري وکړي. په اعلامیه کې دا هم ویل شوي چې تلپاتې تاوتریخوالی کم نشي او د سیاسي هوکړې لپاره پوره پرمختګ ونه شي، افغانستان به له ترهګرۍ زیان ګالي.